سلامونه ونې کې هله ده نو دوستانو پټان افغان مو په پښتو کمپیوټر زده کړو خبرونه کې هر کله کوم هله لرم چې ډیر او خوشاله اوسه او دغه خبرونه لمون سره تر پای وګوره ګرنو ملګرو نن په دې باندې کارو چې څنګه کولای شي شو ډاون شارټ کټ ځان لپاره جوړو مثلا من کله وړو چې خپل کمپیوټر کې دا سانتیا د خاطر تر هغه مستاتونو تر هغه آلټ فور وو دا بیا کلک کوو دا ډېر وخت نیسو نو دا هغه پر ځای موږ دغه ټولنه شارټ کټ ولرو چې په هغه باندې دغه او په هغه کې موږ وخت ټاکلی وي پر هغه معلوم وخت کې تاسو کمپیوټر شو ډاون شي یا دا چې موږ غواړو ځینې ملګري خپل لوګه کوچرا زموږ شخصي فایلونه دي مثلا ځینې وختونه ملګري کمپیوټر ته کوي کمپیوټر باندې د کلی تاسو زما شخصي فایل دی نو بیا هغه ته یې جوړي نو دې لپاره چې له هغه نه بیا غمه شي نو د هغې لپاره یو شو ډاون شارټ کټ جوړ کوي او هغه ته د فولډر دغه ورکوي نو که چېرته هغوی په هغه باندې ډبل کلک وکړي نو ستاسو کمپیوټر به شو ډاون کوي راځو په دغه طریقه باندې باندې اوس کار کوو تیار جو کرے دے کنٹرول لگانا سر راجما دے پارا چتا سی نہیں جوڑا کے میں نے پٹ تب راشی پٹ کے بولی کے شو ڈاؤن اسپیس بور کے اس بو وہ ہے بیا با اسپیس بور کے بیا با دیش ایف وای بیا با اسپیس بور کے مطلب تین وای بیا با اسپیس بور کے دلتا با وقت ورطا ولی گی پین دلہ سانے شل سانے دیر سانے ہر سمرہ وقت چستا سے پکارو دن اور اس طرح بلک اسپیس بور کے دلتا با سی وای بیا با اسپیس بور کے او برکت بوا چوئے دلتا بتا سے خپل پیغام ولی گی جستا سے کمپیوٹر کلا گلی گی نو څوک چې په دې فولډر باندې ډبل کلک کړی وي هغه داسې پیغام ورکړي مثلا زه لیکم دا دې څه وکړه یاد مې چې په نوټ کې چې کوم بیچ فایل موږ جوړو په هغه کې کوم پښتو ولیکل نو پښتو فایل به نه راځي یوازې سوالیې به راځي ځکه پښتو ژبه په دغه کې نه ده اویلیبل نو راځي دې نه سیف بس اخلی یا سیف کوئی ہر یو چستا سی دلتا گوی دلتا ورتا مثال زمین مر کون زمین شخصی فیلو نا دستاب کا سر سیف کون دلتا آخر کی دا بیچ فیل جوڑو میں دی ایٹی دی کما تکے دی ایٹی لہا غورست دا ٹیکسٹ ڈاکومنٹ کے دے دا آل فائل سی سما اور دس کا پر سارے سیف کرو دا کزے اس کا ریزل کما اس ماں کا دس کا پر سر والے اور فائل رہ جائے ہوئے اس ماں سے اچھا کرو دا دنے او کا کیا خلم اور شارٹ کٹ کے پیس کرو شارٹ کٹ نیم کی دا شارٹ کٹ کے لئے کرو دا دو اس طرح دا پروپرٹیز تا او چینج ائی کنٹرول اوکے بیبی سن دی فولڈر شکل ور کو ورتا او کے کو اپلائی کرو اس کے چیک کے پاس ایک بھی بنا ڈبل کلک کو کہیں نو ہتی میں بس اسے کمپیوٹر پاور کا کے لیے اس کے چتا سے ورتا ور کھڑے دے شی ڈاؤن کی دا چے بس چرتا بدو بنا کلک کو تم سوا ویڈیو نے سیف کی جگہ سکرین نکالنے کو بنا دا سیف کو نو حتمی تاسو دا طریقہ واز مې حتمی کار کوي زرا زما خپل ویډیو سیف کوم تر هغه چې په بل خبرونه کې ستاسو خدمت کې حاضرې کوم په لاله تعالی مسوار لته